پدې خبر دا ټول ښار کم چې تا ووینم زړه به مې لږ سم سي درته پوه به خپل زړګی هره د ځان کم که دا ټوله دنیا زما سیسې کومه زه قسم دې که خواهشم نو لرمه چې د زړه جانان مې ولاړې راسه خدایه په قسم چې له دې ژونده ستړې یمه اوس که هوره د جنت به نصیب زما سي که جنت ماته هم دا ټوله دنیا سي زما زړه دې اوس له هر څه ستور سوی انتظار یمه مرګی دې نو بس راسي قسمت یاد څنګه د بل ملکې تا جلا کړې تا د بل د پیکې ګل کړې ما یې ټول عمر په نومولو تېر کړی تا د بل د ستړي ژوند د لارې مل کړې هرمانه څنګه وران سوې څه در وکړم خوار زړګی اوس دې څنګه علاج وکړم جانان باندې د بل چا سوې عالمه د بیمار زړګي به څنګه چاره وکړم مینان هر وخت ژړېږي چې جلاسي او په بل پسې دردېږي له بېلتونه یې زړګی کوي دردونه تش یادو ته یو له بل سره زوکلیږي د مومن هوښیرینۍ رنګه محبتو یو د بل سره مې ډېر ښه صداقتو یو او بل ته به مې جان قربان ویله خو ترمیان مو د بیلتون ظالم نفراتو نن مې څنګ ته غلې راله په سلګو سوه قایدی نه سوه په داسې الفاظو سوه وی ویل نوره له تاسه جلا کېږم څوم د بلو ماته دا په سترګو سرو سوه شین برشور په ښایسته هلته مې جان دی زهور زمه په پوټي کې زما جانان دی بل شاهر یاس کې تا کړ به وي حالته یم جانان وایم دغه مې قربان دی راته وایي چې لاسونه وپښې سره کړم زه مې نه غواړي چې دغه کار زه وکړم ورته هم مې ویل وکړه ښه سینګاره وای ته نه یې زه پر چا نازونه وکړم زړه غوښې ورکوم و ماته ګران دی دا سړی هم زما ځان هم مې جانان دی شاهر دل هغه همت نه هېرومه ښه سړی دی خلکو ماته قدردان دی جانان رالی اوس نو جوړه خوشحالي سوه اوس مې جوړه هغه ورانه ګل ځواني سوه د غمو سومه خلاصه یم خوشحاله اوس نو ختمه هغه سخته جدایي سوه موره زه یې ګرانه هم ګران مې زړګی دی ماته ګران دی موره دا مې ژوند نیمی دی په هېڅ رنګ به یې د زړه سلیري نه کړم ما خوښ کړی په ټول کلي کې یو دی دی تر عمران خان یې لا خپل سر هم قربان دی شل به شوله زه ورځم هلته مې ګران دی زما
زما دا سړی خو می جانان دی پښتنو دا مې اوس کم دي رواجونه سره بیل کړي دوه پیوندي زړونه دوه مین سره جلا کړي دا مې کار دی ولې کړئ داسې هر وخت داسې ظلمونه پای کې می جانان امین کا کړه ستا قربان سم زما ځان امین کا کړه نو شیروان وایم د زړه را باندې ګرانې یو راس پر ما ګران امین کا کړه زه خو ول هم درې دی او چا برباد کړم زه هخته خلکو داسې په عذاب کړم چې پر کم عمر یې ځان باندې میان کړم او فلا زه یو په سرو هورو کباب کړم د هلمند په ولایت کې می جانان دی نادالي ولسوالۍ کې دغه ګران دی زما عبدالکبیر حیدري هلته اوسي شوروا کلي میدان کې می قربان دی زه خوزدار لاهور زم هلته می جانان دی دا سړی و ما ته خلکو قدرې دان دی زه جلال کاکړ له یو ارمن هورې زما ښه اخلاق لري و خلکو زما جان دی